پلوشی واده لري تیر کا اه خو راکه مرکه دې پکې کړه وکنه چې دلته راغلی وي ما سم خو راکه خو راغلم دا خو راکه مرکه دې کړې ما پکې تر زم خوړل دا حد مخ مې بچیو ولې څنګه تر زم خوړل سره کول چې تر زم خوړل پتا نشته را جوړې زه نظر والم هغه یو دم زه نه نه برو قربان خوشاله اوسې یار ما پتا نشته څه کول لاس مې وینځلو خدا پنجابیانو وادو دا کم ځای کې د اسلام آباد کې دا پنډي ګیب کې خوڑ کې دا ستاسو رشتہ دار دي ترور مې ده ترور دې پنجابی را پنجابیانو کې واده شوی ده سر ډانس مانس چې بګې کړو ډانس لم پاتې شو ما چې درس مې وړ ټول خلک خو بیا په تا باندې وو نو نه مړه دا ښه ده چې د ترور په کور کې راغورځېدم ګالته حال کې راغورځېدمدا خو به بیا په بیله لانجې وه خو زه ښه دی الله خیر کړی دی نو ما سره څه کار نو د لس زرې سوټ خو مې واچولو ساله د لس زرې سوټ مې واچولو نه چې ما ځان لکه مې چپلې اېستې وي هیل واله هرانه چاپټې دام پکې داسې رشې ویل چې چپلې د نم چاپټې کړې دي اوهو دا خو دي بیا خو دې نقصان هم غټ شوی دی چپلې بس وغښتې په دوه زره داسې دوه نیم زره باندې مبارک وعلیکم السلام اوهو دا خو بیا تاسو سره مکمل بیا خو دا تاسو سره مکمل زیاتې شوې نو هغه چپلې اچولې پستې ما یې هر چیل مې نه دی اچولې ګینې راغور سي دلې په ها زما پر تو هم فلیپر هم ډېر غټو بوسه ویلکم دې راته زبا زا چې الله دا خیر کړل لري نو دونه بچو بي ته بچو را بچو بي نو نو بګي دن نجې سم میټول لګي دلې چې سالم درد کوي دا چې د شپې وګورئ دا سرام کنه پته مو نه لګي دا چې د شپې وګورئ دا چې چل بوګي خطرون کس په وګوري وجود ترون وي او به د ځان د پاسه وګرځي ته بیا مې غټه مشره خور شته د هغه ګرا باندې کې نه دوبه دوبه ګل نه نه مشره ټول نه مشره مې دا غته وایا په دې شپې سملی هغه بدر باندې پاسه یو سو وګرځي بس کمل بدل سی بس زما خیال چې یاخ بدل سی خط یا بدل سی خط جوړ شي یا درځو مې لږ او یا بدل ډایرکټ کومه ته ورسه ما نه زه په واده لته لم هو ما په کې رور لږ نه کتل ښا تاسو ولټا کار چلو لگا ها کنه په ما نه مونږ جنې یو کته جنې مخه حل جنا شي یګان دی ای وې مخه سونیا نه کې نه ورته بیا خدا خو بیا کار خراب دی نو اوس په بیا څه کوي بیا به ګرځي په ودونو کې به دا جی دا ښځې دا ښځې اکثر زامنو له ورونو نه چې کوم دی نو په ودونو کې ګرځي جنکې ګوري او که نه مړه هغه له مو کته نو کمه مو خوښه شي هغه به چې دی نو منګنیې شوي یا خو دې نکای شوی درې ګلان دی ګایز درې ګلان څه به پښتانه زر نکاح تړي کنه ها دا
دريغولاندي جايز دريغولاند دريغولاندي دا دبل اوپن کوي مودي ورلا جوړ دي سيواره دلته کې وو کم ناشتي بس اسي بزان لړ چو و ناشتي زما خو زما خو زړم چار کسان دي هغه سره دريغولاند نشته ایک سر چار کسان اوس دا دبل اوپن کوي کنا اسی ویلکم درتا حاجی حیدر ویلکم درتا عمران خان ویلکم درتا دبل ٹیپ دس رائس دبل ٹیپ پنجابیانو تے پنجابیانو واده سورزی دے کو جنے نو سبا بستی شوالی ما دا بس نا ہو پختانی چے دای چے دینو دواب تے پختانو خود دواب دے مختے دینو تیاری دا پختانو خود دواب تے مخ کے بدون چٹ سی پښتنو کې خدا کار دی چې دوه هفتې مخکې به ودونه تیار شي په دوه هفتې مخکې به درس رب جوړ کړي نیټه چې کیږي بس شروع به سټارټ بشي د الک واده مې د پنجابیانو د الک واده یې ښکلې وه ها واده یې ښه و د الک مور مړه وه هو او مطلب پارٹی ڈی ریسٹورنگ سما ہو ہاں سی پیسو وارو لگا ہے بس تم تم تک کا زور اور زین تے زین جان نہ سے پارٹی مضبوطی جی کم دے پارٹی مضبوطی ہے تے جان نہ سے تاو کرے ارے زین تو لگی ہو دا کے زور اور پیسے گرزا او کنه مام پکې چانس لګېدو تا پکې ځان له چانس وو نه مې هم کچارې او لګېدو دلته کې ټیکټاک کې بلاشي ټیکټاک کې بلاشي کون ګرځي زه هم دې سره پکې ته بلا کون نه ماران دي پکې نه نه دا څه کو نه ما کو تا ته خپل شرطونه ویلي اول بر علا کور علي ګاډي بر علا علي شاید خان تو تیاری گاش ڈبل ٹیپ تیس کئی ایوریون ڈبل ٹیپ تیس کئی محمد خان افریدی بھائی اوکے اوکے اگر تو دوادہ خبر ہے کہ جمانہ دیکھ لے جمانہ دیکھ لے جزان نگور ہمارا خان کوکو وعلیکم السلام لاسٹ تے گائز لاسٹ تے اپن شیخ ورا مات کے کنا یارا دا اپن شیخ ورا مات کے یارا نن بی ہی غریبانہ نیو نن بالکل تیاری ہے اے ملنگ دے دا جوڑا رے پہلے 1000 روپے اگشتے وا نا نا دا مین دے اگے بیو باسلے راگا دے چا سنت تا پرے چھے بسنگ چلے نہ مانا آگا کو اچھی دینا آگا میں او مالتا حال کی اچھی دینا پا چینج کا حال کی آر سو ملر کلویں بس دے تا سر گورا زیادتی شیو پا ایمبولنس کی راوڑے وی بولی پیسانا تو آن دی نظر یار پدی باندې مجه بتا باندې را چل دا چل څنګه شوی دی زدار یار ز پدی باندې خفقان کی بتا سره ما نه پته نی ساجی نه کیا نو ما ته ډیر قتل ما خو ز سر میک اپ نو کړ بس تی شاغ یو شنه سر باندې اختیار اختیار وای ک پنجابیان خو تور تور دی کنه مون پښتانه خسته یو کنه پنجابیان در باندې نو والد او کنه دی والد اختیار اختیار وای چې ستمه ته بغیر زیدل نه چا دا مون پښتانه او خسته یو کنه دا پنجابیان خو تور توري کنه تستا مخه ته بغیر دل چې دغه مخه به کو پوزیشن موزیشن به په چادر باندې لاین ماین والی دی کنه دی والی ال تا کې ما چې کم دی کنه چې کم مونږه پیج دا سي په کې څه خاص نو ټول بدرنګ وس نو پنجابیان ته خسته چا وې دي ما نه پنجابیان پاکستان وو پښتانه نو بیا غو پاکستان د سلګې دې لکه وشټنډي پنجابیانو کې مخایسته وی دانا چینی دیش پښتانه هغه خسته بږي خو چې کم نسل مخ شي ورته پښتانه ورته دوه نور
پنجابیان هم ښایسته وي ولې نه؟ ښایسته په دې ریتي پښتنو نسل به رامېښ شوی. سجاده ګلونه وکړه کنه یاره، ډبل خوبل کوې کنه، قربان مو شم ډبل خوبل کوې. یو کس بل، یو کس بل، یو ګل یو ګل، یو ګل یو کس، یو ګل یو کس، یو ګل. ما چې را دوست د خپل منګیتر پیکو کولو کنه، نه ته به چې واقعي دا پنجابې ښکلې نه. دا تا په کې کوم ځای کې لټولې وه؟ فری دی ویلکم دی تا. تا په کې څنګه لټولې وه؟ څه لکه پنجابي نه مو بس د قسمت خبره ده. اوس ډوبه قسمت له لاړه او که نه خانه ویلکم دی رہتا. یہ تو بس لو میرے جانا راج راج راجا ڈی ایس پی ڈی ایس پی ویلکم دی بس اور یار دا نمبر چینج کرو برو، دا نمبر اول چینج کرو یار، مونږه کډ وډ کی بیار مونږه دماغ کار نه کوي یارو. بس اور دا دا نمبر چینج کرو یار. गाइस डबल टेप दिस कई कना, एवरीवन डबल टेप दिस انا ما یار دسته کوره ما کی کنه یار، سو ما کی دسته شته چرا شته کوله ما کی یار ویسان. ها نا فل لو میریج ده کنه. اچھا کیچا لو کړه ده چې بچا باندې لو راس راشي او بچا باندې داسې شي چې یار پورا کنګال شي. دا لو داسې شي ده. ما ته په مینه کې هر څه وشي ویل الحمدلله. ما باندې ډېر بختور دی. څه پته شته دا چې دی واده وشي که نه؟ پته بهته وکړي. واده خو نه کېږي که نه، ده که خو کار خراب دی. دا خو مړه، دا خو خلک چې دی نو شنه پټي ښایي که نه؟ جینه یې ته مو سر ما په ژوند کې لکه ګوره، هغه خیال دې کړی الکوانۍ په هغې کې هغه هغه څه مینه نه وي. اچھا کومه جینۍ ورته رامخامخ کېږي لکه ما ته اوس پته ولګېده که نه، اندازه ولګېده چې هغه هم ښایسته ره ده، هم ښایسته ره ده، هم کومه ده، هم کومه ده، هم کوم ده، هم کوم. خو هغه هسې به پاسې. وعلیکم السلام عبدالله کینګ، وعلیکم السلام. زه چې اوس په کوم لاره باندې یم دغه ډېره ګران ده. عبدالله دا همیشا باندې وین که خلکه تا مینه کړې ران ډب مېږي رامو اجے رامو اجے دامیش را باندې وین که اجے هغه را زمون خلاف نو ناسته زمون په خلاف ناست خو چې چرته کې اېجي نو هلته نشو ګټلې، چې چرته اېجي هلته نشو ګټلې. و مې ګټتې و مې ګټتې و مې ګټتې اېجي ناست مونږ دې ګېم وګټو. نه نه مونږ خو ته و ګټلو خو اېجي مونږ تقریبانو خلکو له چرته راځي دا غټو غټو سامو پسې ګلې اېجي په سر خو هغه اوس بدماشي کوي. ما ته کوشش تا سره سپورټ نشته زما د شعور جانانه